ټول پیکینګ وکړ او زه به یو هفته د پاره ځم. صحیح ده بابا جان دې راغلی دی استاد ته پوسې کو. بابا جان رالی ښځه ورځم خو ماما بابا جان ته مه وایه چې زه هفتې د پاره روانه یم. تاسو ته خو پته دغه په وړو وړو خبرو باندې اعتراض کوي. نو بابا جانې دې ټیک وی که نه؟ هغه ماته ویلي دي چې سومی به د رابې کره بې مقصده نه ځي. ما هوسټل پیکینګ کړی دی بابا جان ولې داسې کوي؟ زما پتلو باندې ولې دونه اعتراض کوي؟ ګوره بابا جانې دې وایي چې پیغلې خویندې د واده کړو خویندو کره هر ټایم نه ځي. ماما هغه خو زما د ترور هم کور دی. ستا د بابا جانې سره څوک بحث کولی شي؟ هغه وایي چې دا خو جینکی دي که مکلې دي نه پوهېږي. ماته یې وي ته خو یې پوهوه که نه؟ او رابیه زما څومره خیال ساتي؟ ستا خیال ساتي نو ځکه خو رابیه دې بابا جان دلته ایساره کړه. راځه چې ورشو. نو څه چلو شو که زه یو څو ورځې د خور په کور کې په آرام تېرې کړم. سومی اوس نخرې مه کوخه، شا به مخکې چې راځه چې ورشو. بس زه بیا نه ځم. بیا دې نخرې شروع کړې که نه؟ راځه ما پسې. بابا جانی تاسو ولې ځان لږ زړه خورئ؟ ولې ټینشن اخلئ؟ زه خو وایمه شمس هم ستاسو د زامنو په شانتې دی. زه پریشانه نه یم بچی، خو چې دا څه وشو که نه خو ونه شو. او که دینه خان بابا خبر شو که نه نو اسمان به په سر راوالي. هغه هسې هم خفه دی ما د ارسلان په وجه. ماته خو دا د ارسلان نه زار ښکاري. څه پردی خو نه دی، خپل زوی هم دی. ستاسو د لاسه هم خپل د زړه غوښې ځان نه جدا کړي دي. یو خو سبا ته همیشه الټه پلټه خبرې کوي. زما په زړه اور بل دی او تره او یو تره له ټینشن راکې لګی. دا ټینشن مې لا کم دی. بس دا تیرې خبرې هېرې کړي. اسې ځان له نور ټینشن مه ورکوئ. دا خبرې موږ له د اذیت نه سیوا نور څه راکولی شي. سبا بیګم تا وی او ما هېر کړه. زه ستا په شان مضبوط انسان نه یم. څه به څو څو ورځې سوچ کوم چې چېرته موږ احسان سره زیاتې خو نه کوو. تاسو کمال کوئ، احسان موږ سره دونه بدتمیزی وکړه، بد لحاظي وکړه، زموږ د لور سره څه وکړه او تاسو وایئ چې زما د لاسه چا سره زیاتې ونه شي. ماما جانې ټیک وایي که نه بابا جان؟ وګورئ که نه، د احسان د لاسه موږ د خپلې لور څلور پنځه رشتې واپس کړي. ما خو وایي چې یتیم یسیر دی، بې څوکه دی. زه به له لور ورکم، زما لور به ورسره خوشحاله. زما لور ته به غاړه څوک ایږدي؟ ماما جانی تاسو پرېږدی د خلکو دا خبرې. اس واده شوی یا طلاقه شوی خو نه ده چې څوک به ورته غاړه نه ایږدي. موږ به دا خبره چا چا ته څرګنده کوو بچې؟ ماما جانی تاسو بالکل فکر مه کوئ، او چاته ویلو ته ضرورت هم نشته. د شمس ډېر ښه ملګري دي، ډېر ښه تعلقات والا، ابله ډېره ښه رشته وګوري انشاءالله. سمجھن دوخانے تا راک لما دی 2021 تو گورا و دی عشق تو گورا تا ہورا تو اللہ دزان دا عشقانو دا سکول پرنسپل جوڑ کو تبا نیو چھو پا دنیا کے سنو سا کارا مشتا خدای بنده هغه لیټر دې راغلی دی. ځان تیار کړه، څه شیف شو بوکا فریش کړه ځان. بیا خو بس هم تنها په پونډونو کې اخلي، بیا بس هم ستا موږ هیرلو. ظفرا دنیا نه مې زړه موړ شو. تا دنیا لیدلې کنه ده؟ عجیبه خبره کوي، ستا مثال خو د چندختي چندخه. ټول عمر دې په کویو کې تیر کړو. بار لرشا سو گورا سو وینا چې تا ته پته ولګي دنیا سو ډانګه ده. او که تا کې بې وفا ته دنیا دی نو قسم په خدای چې دا کې بې وفا ته خو درته زه کیلې ورته کوم، دا خو خور یې کوم. ظفرا اس مای پرسنل دا نه چو په داسې پرسن شو او وایي که نه چې زمرم د غوچې او دی بیا د غوچې هغه دې څه ګڼي نه او تور پسې په خپو پورې وختې خدای بنده دا اخري موقع ده، داسې موقع بیا بیا نه ملاویږي. ځان نه څه جوړ کا، څه پیسې وګټه. یار ظفرا یعنې دا هر څه په دولت کې دي؟ مولې تا کې نور څه کمی دی؟ ښایستې ښکلې ځوانې څه خبره ده تا کې؟ لږې پیسې در سره کمی دي که نه؟
دا ځکه خو دا شمس کسیدی وي او تا پس کې غنی نه اشنا تا ته خو دا ټول لوبه د مونږ کې ستا خوخه ده چې تا له ځان پسه کې خخ کاری هغه کوه شوپینګ معاملہ کی دونه لیزی داغه دونه ګوره زیا ټایم می واپسته اوهو اریو سره اوس تا غونډه کې شارپ او انټیلیجنټ دی کنه وا نو لکه دا استاد گیم اینڈ ها ویری ګډ احسان سما خبر هوا بس اس پر کسے پاتی واٹ اے گیم یار واٹ اے پلاننگ ایکسیلنٹ آئی ایم ریئلی امپریسڈ احسانہ ستاب تماشا جوڑ تا جو شیر کو زمین شمس رازا چیزو دلتا نا پلیز لاڑا شاہ پتلو اتلو کی دمر رات ہوئے جی تب نور زما د نظر نه سمره ورزيږي ستاسو حد شته وګنو شرم وګ شرم آسان ستاب تماشه جوړ ته سره شوی خو زه داس قسم سه حرکت کول نه وړم خوش راځي چې د په کم حق باندې ستاله سنو ها خلک مراټو لوي آسان سونه زلمه درته ویل چې ما په سي بنه راځي تب په پښتو نه پويږي آسان تنه زګینی سکیورټی والا تاسو کومه زه خو بلال شم د دې زنه خو چې پکم ورز را دی ته ستاد اصل مخ پته ولګی دا نو ډیر ارمان بو کی دا سه خلکو مخ ته قتلم نه غواړم راز شمس چې زو ما ته پته ده چې ستا سکیس مخونه خوختي آسان تا ته ما یو ځل ویلو چې زما مخ نه مرزا ته په خبر نه پويږي احسان ستا د لاسه به نور څومره ذلیله کیږو که زه نوې راغلې نو ټول کیرې به مې تباه شو د یوې جینې د لاسه د یوې جینې د لاسه د پور ملک په مخ راغستې ځان دې شرم دی یار هسې دې خبره کې خو زه ستاسو ملګرتیا کوم دونه بد اخلاق و سړي سره خون داسې عمل پکاره کومه بدتمیزي چې ته تاسو سره کړی وا کدا سه زما خوند سره د بیزتی کړی وای چا نو ما وته نه جواب پرې کولا ډیر زیات مننه ته تاسو زما تمره خیال ساتي د ریسپیکټ کوو را به چرته دا هغه خپل روم کې دا تاسو ورشي زه به تاسو ته کوفي راوړم ٹھیک شو جی مننه دا یو ارمان کیسه رابیہ دسر ما خام نو دے یار دا سیخ کری لکچے سپوگ میں پوریزو کی ڈوبائی سومی I'm sorry sorry زما دا خیالو چے رابیہ دلتے کیو دادا I'm sorry again.